لاہور کے جلو پارک کے یما واٹر فال واٹر پارک اس کو دیتا ہوئی واٹر فال ہوتا ہوئی اور پیشے بہترین لاہور نے گرمی پر لاہور کے خواب زبردست تھا وہ خلق بابا غم من جائے کہ گرمی من جائے کہ اور سرا لامبل مامبل بھی جائے کہ جتا ستا زلک دا لامبل مامبل خیب ہوئی نہیں دا جلو پارک تھے او دنبر تاسو ته اند پات غره تم ده خنا خاص پلی گرمی دا نو دا جلو پارک ده او هغه ترين منظر ده او ګوره مطلب دا ده چې موسم خوشگوار ده لاهور کې او خلک نن د جمعې ورځ نو انجای کوي او مختلف دغه دی پکې کرتبونه دی پکې او دغه دی پکې نو مون خورالو مونږ وای چېر مونږ جلو پارک کې ووینو نو دا یو ډېر ښکلی پارک دی ځان لپاره تفریح یو بهترین دغه راښکلی دی واړه پکې هم لامبي او لوی پکې هم لامبي او لانجه کونجه ښه برابر ده مطلب دا دی دا دې غاړې چې کوم دی چې کوم دی ناست یم نو دا دغه دی اخواته دې تاسو نه اخوا ډیپ دي دا بیا دا ښه دی زبرتا سره دې ځای کما دا ځای دې نه ساتیا د لوی دا پاره او دا دې خوا چې کومه ورو دا پاره وي نو شه مطلب دا چې خط بالکل ښه دی دا درالي بادرالی ولامبل انجوائے کلا ډېر ښه دغه دی حاجي صاحب څه ویل ته دا پارک څنګه ښکاري بد ښکاریږي ښکلی ماحول دی خو نو لږ موسم لږ یخ دی ډېر ګرم نه دی ډېر ګرم نه دی ښه لکه موسم لږ دی دغه دی نو بارل حالات واقعیت چې کوم دی نو ټیک روان دي او ګورو چې مطلب څه کېږي او تاسو دا ماحول لږ ښه ما دا بالکل مازیګر ټیم دی لور چې کوم دی تاسو ګورئ او دې نه علاوه دا واړه لوی ټول مته لګیا دي بیا صاحب هم را روان دی بیا صاحب نه تپوس کوو چې بیا صاحب ته دغه څنګه ښکاره شو بیا صاحب څه وایې تاسو دا زه د خوښ شو که خوښ نه شو وخی ډېر ښکلی ځای دی مزګار پارک ښه انجوائے کړه ته څه به تاریخ نه دا څنګه کاریږي موسم څنګه دی او دا پارک څنګه ولګېدو مسل مظاهره کوي ٹھیک ده ٹھیک ده او زه تاسو ته کوم لږ دم ما ته زه به هم ده خبرې وکړم صحیح ده او نو ته څه لږ وچوم نه او دې ما ته نه وښه نه مطلب دا دے فنش کے او پوسٹ پہ جا رہے
زیادہ ڈیر انجوائے کی او میاسید وحاب کی دیم پا جذبہ کی راغ ہے او دخپل و خیالاتو اظہار کی اظہار چی دے داغی شوبازی چی دے نا پلامبو کی کی شیرین زیادہ ہم دیر جد پچروت کی دے دنو کرنے نا دیر زیاد انرجیٹک دے او دیر خوشحال دے پا دیتم کی شیرین زیادہ تقریباً میاسید وحاب نا خوبا ورکلا میاسید وحاب لوگوں کو اور کئی او لوگ کیسے جائے سننا جیانا پروگرام ہم دے خلق دیر جد خوشحال دی خلق دیر جد خوشحال دی گو رہے کنا
ودي خيم بعذرة ودي خيم بعذرة هي بعذرة ودي خيم راديو ولم بقي راديو ولم فاينالي بعذرة هم دا فدير غدا جذبة كي روان ده دخبلو خیالات اظهار کی دے اغه دا لامبو په شکل کې کول غواړي نو ګوره وتا شیرین دا خو دا ورزيد ها اخه دې ورچې ده نه دي د خپل ما دا دې ته مطابق وې چې دا د خپل خیالات اظهار د لامبو په شکل کې کوي راشه دې شو دې شو دا تر خپل خیالات اظهار کې ان شاء الله کیا خیری اسے یہ سب پکڑا نارا باندھ دے تے جان تین کو تو سما سلام والے کا گرے ائیڈیا زمن سرا دا سینے جے زمن ائیڈیا وان لئی جان کو دو جان کو وان بھائی ہاں گرانو کو تو او منگے ساسو نے جات موڑو تاسو ته څنګه دا لاهور جنو پارک چې واټر پارک وته وای هغه تاسو ته وو سماخ یاله چې دې پوری بس وا او نور بس منګلام ها السلام علیکم